اسلام څه ته وایي؟ چا کې چې اسلام وای ستا د پاکستان حکومتونو کې چې اسلام وای هغه نه به د شپې غلا شوی دی. نن پرانا ورځې بینکونه والے کېږي که نه سړي تختېږي که نه موټرې تختېږي که نه دې قصخانه کې یو کمیټي جوړه ده څه ورته وایي ډیفینس کونسل څه دپاره دې لپاره جوړه ده چې چېرته څوک وتښتئ نو دا ډیفینس کونسل به ورپسې کېږي ته پوه شو کم پکې شه مولانا صاحب مالزما څوک تختئ نه ځکه چې ما څوک وتښتئ په ما به څه کوي خو بانګونه به وایم مونځ به کوم روټۍ به خورم کوي چې دومره پیسې راوړه ورته یم چې پیسې نشته راوړه که په بل چا مې خرڅوئ خرڅ مې کوي که نه زه خوځېدی نه شم ټیک شو اسلام زمونږ ټولو دکانداري ده کوم حکمران کې چې اسلام وي د هغه نه به غلا وشي. عمر فاروق رضی الله تعالی عنه مدین ته یو گورنر واستو د مدین خلق ورته راوتي چې گورنر را روان دی پیدا ورغ خلکو ویله گورنر اوس به سواری وي او خان به وي وغیره اتیان به وي دی ورغه څوک دی حضرت سلمان رضی الله تعالی عنه دا گورنر دی ته خبر راځي شاهي کور ته منتقل شو هغه زه شاهي کور کې بنو اوسېږم زه به جومات کې اوسېږم د یمن خلکو ویلې چې زه د به جومات کې منځونه کې او مونږ به د شپې ډاکې کوو دا خو ښه کار و د شپې جومات کې پروت دی او ټوله شپه یمن کې غلی شوي سهار له چې ګوري خلکو وی صاحب بېګا خو ټوله شپه غلی شوي ته نوی ګورنر راغی ویل ښه ویلی او داسې یو سپی ولاړ سپي ته یې اواز وکړو چې دی خوا راشه سپی چې راغی ورته وی چې واوره د ټول یمن سپو ته ووایه چې بیګاله د ماسخوتن مانځه نه رستو څوک د کوره راووتو ټول سپي ته ګیر چاپېر شي او گرفتار به ما ته پیش کوئ. سپي ویل ډېره ښه ده صاحب چې شپه شوه د ټول یمن سپي لګیا دي په یمن کې گشت کوي چې څوک راوځي د کوره سپي ته ګیر چاپېر شي چې رپ ونه وهي کې نه خرو دی. سهار له ګورنر صاحب په چکر والو چې ګوري زه په زه غله چې د سپو درولې دی دام غل دی دام غل دی دام غل دی دام ویني وا ولات ته واسطه هغه ورځ او د سلمان په گورنرۍ کې په یمن کې بیا غلا و نشو کوم حکمران چې حکومت په جماعت کې کوي د هغه حکمران غله چې د ملک سپیرانی سی کا پولیس نه ملیشیا او بارډر نه ٹھیک شو ته خو وګورئ سلیمان علیہ السلام سره ډاکخانه نه و چې بلقیس ته خط لېږلی وی نو هدهد مارغه بلقیس ته د سلیمان خط وړی که نه وړی نن ستا د ډاک سسټم وګوره په ډاک خرچه وګوره او بیا سسټم وګوره په ملک کې ستا په سرکاري دنیا خرچه وګوره او په ملک کې بدامني وګوره شته که نشته کوم حکمران چې د خدای نه نه یریږي پبلک د هغه نه نه یری او د خدای نه د یری لوی ثبوت دا دی چې حکمران به اول اسلام او شریعت په خپل ځان نافذ کوي هغې نه وروسته به په ملک اسلام راځي کوم حکمران چې په ځان باندې اول اسلام نه نافذ کړی هغه حکمران په ملک اسلام نشي را نواز شریف په ملک اسلام راوستی شي د مسلم لیگ کو جھنڈےگان پیپل والا حضرات ہوئے خدای خدمتگار ہوئے اسلام راوستے شي په ملک چاچه په دو شپږ فوټه بدن باندې اسلام نه راوسته هغه سړی به په ملک اسلام سره وي په 43 کال د پاکستان کې تر اوسه پورې پاکستان حکومت یو ملک ته د اسلام دعوت ورکړي یو ملک د اسلامی ملک فرض چا به د کفر ملک ته د اسلام دعوت ورکړي بلقیس ته سلیمان څه ویلي انه من سلیمان بسم الله الرحمن الرحیم اللہ تعالوا علی واتونی مسلمین انه من سلیمان او بلقیس بادشاہ دا خط من جانب سلیمان لے
شروع کوم په نام د خدای چې بخون کې او مهربان دی الله تعالی علی واتونی مسلمین خبردار چې په ما باندې د خپل روب اچولو کوشش ونکې واتونی مسلمین راشو مسلمان شه بلقیس بادشاہ ته نن د بلقیس قصه مونږ په پاکستان کې چللې ده د ښځې حکمرانی روا ده ولا بلقیس چې بادشاہ وه په خوله کې د ناسورو خېټه تاریسته بېمانه د بلقیس دا سنت خو ادا کا کنه چې سلیمان علیه السلام کوم خط ورلېږلی دا سنت مدا کا بیا بلقیس فوجي جرنیلان راغواړي مشوره ورسره کوي جرنیلان ورته وایي جنگ تیار ریډي لکه زمونږ د ملک فوج ته چې وایي جنگ څنګه چل کړو ورځه پې که نه ورځه بنګال خو بیړه تباه شوه په دا کشمیر هم ورځه چې دا دومره غوندې پاکستان ګوټ یم که خیري درنه هندوستان وایي هندوستان درته غرندېږي خامخفه کېږئ نه خدای چې تاسو دا ناسنته بیا وګورئ په دې قصه خانه کې چې درته ګرځي خفه کېږئ نه کشمیر کا مسئلہ بھی حل ہونا چاہیے کشمیر کا مسئلہ کشمیر کا مسئلہ کشمیر کا مسئلہ په اسمبلی کې کشمیر کا مسئلہ کشمیر ته ګوره هغې ته د هغې جواب کولی ته د هغه ملک هم وګوره بې غیرت او خپل ملک هم وګوره په سن 84 کې زه دلي ته تللی وم او په زرګونو میلو پکې وګرځېدم د میخ نواله تروی او بحری جازه پورې خود کفیل دی د بل ملک پکې تار نشته د وزیر اعظم جامې چې وګورې د 2 میانو جامې اغوستي بنگله چې وګورې د 3 میانو په بنگله کې اوسېږي نن چې په کلي کې کور نه و هغه هم د 15 لکو روپو فرنیچر په بنگله کې جوړ دی راشي چې درته وښیم صدر کې که نه کلي له هم تاسو بوځم چې په کلي کې هم درته کور وښیم او دلته هم درته بنگله وښیم وښیم درته د دا اورېدو خبرې نه کوم دي کې که ایماني مخامخ دې راسره مخامخ د هندوستان ټول پارلیمنت ناستو د ټول پارلیمنت جامې د 100 روپو نه وي دلته ګنټه پس چې ګورې واسکټ به بدلي ګنټه پس چې ګورې جامې به بدلي ګنټه پس چې ګورې بمخ به رګمال کړي ګنټه پس چې ګورې شیروانی به بدلي ګنټه پس چې ګورې کرکل به بدلي سکر ها کرکل والا صدرم نه دی کرکل به بدلي خود کفیل ملک ته په څه پوهېږې تاسو په څه پوهېږې یو میخ جوړولی شئ یو هایوې سړک جوړوئ په کوواټ روډ باندې تاسو ورشئ متنوع بډبېرې سره چینیان یې راوستي دي څوک یې راوستي چینیان ولې د پاکستان کې انجینران نشته انجینرینګ رونه وست هلکه انجینرینګ رونه وست کې میرټ ډېر اوچت دی میرټ 800 هلکان نه داخله او چې کوم انجینران ترې راوتي هغوی د سړک چل نه دی زده کړی سړک له د چین دومره غوټکي راوستي شرمېدلو دومره پیشتکي راوستي دي بډبېرو متنو سره وګورئ دومره پیشتکي دي سړک جوړوي تا ته هایوې کروڑونه اربونه روپۍ به چین ته لاړې شي ستا اکسیانان انجینران اس ډي اوګان او ورسیران هغه دلته پرېږده چې ګڼ کپی پسې ګرځي په موري ماله کې او په کوچي بازار کې او په کیسه خانه کې ویڼۍ جوړېږي او صاحب ټولې پکې شګې ولګولې انجینیر راغی پاس بالپاس په بالا ماڼه کې یو سړک جوړېږي 2 لکه آبادي ده پې باندې 9 انچه پیپ پانی کاسای کې اچي 9 انچه راشي سبا چې درته وښیم هلکه دا ولې ټیکهدار ته مې داسې کوي ویل زما د کوره ووځه بیخي ووځه ته خو غلې تھرو آؤٹ ملک ستا غل دی په ملک دی حکومت د صنعتکارو دی د تجارتکارو دی نن ستا ملک باندې حکومت د دکاندارانو دی دکاندار صرف دکانداری پوهېږي او په حکومت چلولو نه پوهېږي که نه ده په ګوته کوم درته یو چې کوم دکاندار دی نو عزیزانو عرض مې دا چې اسلام نن په پاکستان کې د دې سرمایهدارو د لاسه څومره رسوا او ذلیل شو زه چپ کړم چې دا مولا دی څه په دې خوله کې ور واچوئ چې دی چپ زه چپ 4
چرته چې خوله وازېده هغه ملالی په خوله کې غونډس کور منډله خوله یې ولا بند. نن په پېښور کې په کارو چې د مفتی عبدالقیوم د لاس جوړ کړي سټیج باندې نن د پېښور ټول علما ناست وی کنه کنه ده د یوازې د بجدیګر مولا ټیکه ده د ارشاد مدني ټیکه ده یا دا د مفتی عبدالقیوم د زوی ټیکه ده دا هغه جماعت ته قاسم علي خان چې د 200 کاله د پیرنګیانو سره غزا کړې ده دا د هغه جماعت د علماو زوی نن ستاسو په مخ کې صدر دی. الحمدلله په دې خوشحاله چې د غازی زویم غازی را ته خدای پیدا کړ. دا مونږ ته په ډېر څه منظور دی په پېښور کې. نو عزیزانو عرض مې داو چې لوی ظلم چې کوم په پاکستان کې وشو لوی ظلم هغه داو چې د اسلام چغې والو والا چې دی هغه هم حلال کړی شو. اوس مونږ به د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه خو صرف نوم دی. تاسو ټول حنفي مذهب ځان ته وایي. ما بله شپه گنج کې تقریر کې وی چې ما 3 پوښتنې تاسو نه بکوم. ان الدین عند الله الاسلام. دین الله او اسلام. دین څه ته وایي؟ الله څه ته وایي او اسلام الله څه ته وایي او دین څه ته وایي؟ تاسو ټول ځان ته دیندار وایي. خاص کر دا نوجوان طبقه چې تاسو ته وایي تاسو تباه یې. کالجونو سکولونو یونیورسټو کې تباه یې. یا د سیاست چسکی در ته پریوتی دي لیډر پنی چسکا در ته پریوتی ده. سبق نه وایي چې اوزګار شي ټول ورځ بلیټونه کوي. الله دې دا حکومت په غبرګو سترګو ړوند کړي. د بلیټ اجازت ورکول د قوم بچی تباه کول دي کنه. د ویډیو گیم اجازت ورکول د قوم بچی تباه کول دي کنه. د میوزیک سنټر اجازت ورکول د قوم بچی پکې ټول شپه بلو پرنټونه ګوري کنه. د سینما اجازت ورکول د قوم بچی تباه کول دي کنه. یو ډېر معزز سړي ماته په پېښور کې یو ځلې وی ویجلې خو په تقریر کې دا مو وایي د سینما کې دا ټیکټونه په بلیک خرڅي. اسې لږ سوچ وکړئ ماته ګوره یو لږ ګورم ولالو یو په دې کابله زه کله کله راځم دا نوجوان طبقه خپل بچی ګوره کله به یو فوټو ته کله به بل ته کله به بل ته لعنت پاغه حکومت چې د چا په حکومت کې د سینما د پاسه فوټو لګېدلی او هلک جینۍ ځان ته غاړې ایستي. دا فوټوان شته که نشته؟ نشته مبارک هم شته. خوشحالېږئ خو بچې ورته ګورئ که دې خوا وګورئ. اوس بار لاړ شئ د سیکارنو چوک سره چې کوم هغه بجلی دفتر ته لار ننوتې ده د هارون منشن شاته چې دا سینماګانې دي ټیک ده په دې کې د یو جنۍ تصویر په سړک ایښی دی. نو دا عیسی داسې رایستې ده او دا یې داسې کړې ده او دا یې ورته داسې او ورسره دکاندار ته ودرېدم مال دا د کوم دله سینما ده دا د کوم دله ده. ما ته دکاندار وایي چې دا د داسې دله ده چې تم ورته څه نشې ویلی. تو لعنت په داسې ملک او تو لعنت په داسې ملک او په داسې حکومت چې دا د قوم بچي په دې بورډونو باندې الکان او جنکۍ غاړې وتی سره ګوري. دا قوم بچي به څه کوي؟ آینده به دا بچي چې دی په دې ملک حکمران راځي چې دا بچي په دې ملک باندې حکمران راځي د دې ملک انجام به څه؟ نو نن دل کے پپول جل اٹھے جگر کی آگ سے دل کے پپول جل اٹھے جگر کی آگ سے اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے. ٹولو آئی دا شیر لگ ٹولو آئی پسوا دل کے پپول جل اٹھے جگر کی آگ سے اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے. نن دے ملک تور ام زمون دلاسه لګېدلې دے ملک تور داغه خلقو دلاسه لګېدلې دے چې کوم خلق تاسو په کرسو کې نولي تاسو د حکومت پارلیمنټونو ته رسولي دي. نن دے ملک تور داغه چا دلاسه لګېدلې
زه د بل کور به څه وجاړم، زه به بل څوک ولې جاړم چې د چا خپل کور وراني هغه سره د بل کور غم وي؟ ووایي تاسو ټول چې د چا خپل کور وراني هغه سره د بل کور غم وي؟ زه د سنیانو ملا یم، زما سنی دنیا کور وران دی، زه نن د بل چا پسې څه شم؟ بل څوک څه کوم؟ زه شیعه څه کوم، زه رافضي څه کوم، زه قادیانی څه کوم، زه بل څه کوم، زه بل څه، ما خپل کور وران دی. سنیان تباه او برباد شو. تاسو وایئ په ایمان چې 40 کاله زما بیړه تباه شوه، مونږ د انجمن جوړ کړی دی د پاره چې تاسو په محرم کې دې جلسو ته راځئ، هلته مه ځئ. ما منې کړی شوئ؟ منې شوئ؟ د قچر غوندې بوکې سپېږمیم د هغوی جلوس ته نیولي که نه؟ نیولي مې که نه؟ دا پرون چې په کوواټۍ ګیټ کې مړه شوئ په 6 بجې، تاسو څه کول په کوواټۍ ګیټ کې؟ کولم څه؟ زه ولې پکې ونه لګېدم؟ خو ته ورغلی وې که 3 پورې د زما مزه واغسته، زما بیړي دې غرقه که په ګرمۍ کې، او 3 نه پس ته بیا هغه مزې ته ولاړ وې. نو زما عزیزانو نن اور د ملک ته هم زمونږ د لاسه لګېدلی دی. څو پورې چې په دې ملک کې د سرمایهدار په لاس کې د ملک نظام وي، دغسې به م ښځې شرمېدلي، دغسې به م لونه شرمېدلي، دغسې به م زامن شرمېدلي چې د سرمایهدارو په لاس کې نظام راولی د ملک د لیونو په لاس کې، چې د لیونی لاس کې نظام راغی او سخت زړه والا. او په دې قصه خانه کابلۍ کې دی وګورم درته یم چې ویل که دې خوره شه دلته څه کوي؟ جی هسې پولیس ته هم چې وینیسئ هلته مې صاحبه ټال ځوړند کړی داسې سر دې لاندې او خپې دې پاس ځوړند چې داسې ګوره دې دا بورډونو ته ګوره. یو لسکا لکان ځوړندوم، تاسو به ما نه راشئ؟ اوس که کابلۍ کې ګرځي پولیس درته هلکه څه کوي؟ تاسې کار دی شریف سړی به ګرځي نه؟ اوس ته ما ته وایه چې د کابل نه دا شریفان دی، شریفان دغه ځای کې ګرځي، دا سیکارنو چوک کې چې دي دا د شریفانو ځای دی، دا د اصحاب بابا روډ په داخله کې چې دا د شریفانو ځای دی. شریفان دې ځای کې نو د شریفان شریف سړی به دې ګرځي نه اوس ته شریفي. دا خو چې یو چکر زه ووامه او لسته ځوړند کړم په دې قصه خانه کې داسې او داسې صاحبه 2 لرګي لګېدلي او منځ کې را ځوړند ये क्यों है? ये काबलीच पकड़ा गया क्या कर रहा है? वो सनेमान फोटवानी देख रहा है, वो बेड़ा तबाह हो मकपोर बमंडा की कना तमाना रूज मानेला जमा जमा द खुदाए दा जमा जमा द खुदाए पर मंस के बड़े चौक न जाएगी अब ज़ेम और जमा खुदाए भाई चिमा टोला जिंदगी संग तेरा करेगा फिलहाल संग तेरीगी या पाकिस्तान के माखपल ईमान पदे दुमरा सख पुर के तन दौर के संग महफूज सातले दे आ मामला जमा जमा द खुदाया द आगे खबर पता से एहसान न को हर सड़े च सकई जान द पारा कई बाकी द पेखवर खलक दे अर्थ च वही खलो कजमा मुताल्लिक बदाम वोरी दा जमुंग द पेखवर खलक लग चेस के मार ज्याद थी दासे पर दुकान ब तेरेगी यो बल तबका से उगोरी चे क्या हाल है भाई खैर है पता ही और बिजली घर मुला भी बिक गई बताओ खबर किसते बिक गई है विकरेंगे तो 2 जगह एक मरकजी औकाफ कमिश्नर औकाफ वजीर ते एक सूबाई औकाफ वजीर ये 2 जगह आओ जान अगर उन्हें ईमान है तो मेरे मुतालिक भी अखबार ही दे दे कि इतने लाख रुपए मुला बिजलीगर ने भी लेते तो हुकूमत की ईमान हुई मैं अखबार के लिए और की कर कि बिजलीगर मुलालम दुमरा पैसे और करी जमा को गुनो तदाम राशि चे बिजलीगर मौलाना चे दे शियागान न 6 लाख रुपए रस्त 4 सदे रोड बशीराबाद की और दुकानदार दे अगे गरीब लड़े जोर और गले नुमा पसे खतरा हो ले गए चे वजाहतों का सफाई का मालने को खली करी
شیاگان کا دومره ترزن شي چې مال 100 لک روپۍ راکړي زه خو به خیرات هم وکړم ټیک ده راځي که زه ستاسو مړي په 2 روپۍ لمبو منو کاغي 100 لک روپۍ راکړي نو څه چلو یو مړی باغي لمبو نن مې چاته وې سهار وی چې دا مليان داسې مال پارام کېنه ما د 2 لک آرامیانو جنازې کړي دي کنه ویلاو کړي خو دي مالیا ورامي پکې ته مې روانې که خیر استادم کو ما سکار دې ز مولا سړیم چې په خر را تسپین صادر واجه جرا شدید دې مړی جنازه او کچ دې اعلان دې نه سنبای ګورما چې پاکه دا کپلیتا تاسو کوی شو او اسیامه چې لک د زوس چې صدر تویم په دې لار روان شي خلا پوری سپین نه تړي په دې لار روان شي هغه ورځ یو لیوانه غونډه الکرا ګیره پرېخه تسبیح لاس کې ولجی ټول شپه غوب ناراضي غبراويګم سچ ول عمرم پلار چې روانو چې داخله ګورم څوک سپیدي څوک ګډړان دي څوک پښوګان دي څوک میلوګان دي څوک د خنزیر په شکل ما چې غالب توقت ماغه دروغ ویلو علام نو منظم چیته د خلکو ته ګورم او جمعات کې کین الله الله کوا ما ته د مولانا احمد علی لاهوری رحمت الله علیه خبر رايات چې دې ټیکول او د رحمان بابا یو شعر رايات شو چې دې ټیکول رحمان بابا وایي که ظاهر می د سړو دی ز سکړما که ظاهر می د سړو دی ز سکړما په معنا کې د 4 پایو په حساب يم ما څو ټول وای که ظاهر می وای کنه خدایم خوار نه تا که ظاهر می د سړو دی ز سکړما هر سړی ته چې ګورو د سړی شکل شباب جامع واسکټ تل تصور رومال ٹھیک ہے سر خچا جا کرے ٹھیک که ظاهر می د سړو دی ز سکړما په معنا کې د 4 پایو په حساب يم ظاهر شان او شوکت می کې د سړی دی نو زه سکم په معنا کې زه د 4 پایو په حساب تو وای چې یو سړی شپه ورځ بل پسې بد وای الزامونه لګي بهتان لګي دا معنوي سپه دی کنه دنه خو سپم خد دا دنیا قصاب خانه کړل خدای ماتا پای بستا ولاړ په غولې د قصاب يم نو ما د پاره دنیا نه چار کله زمانوي حیوان يم او 4 پای يم نو ما د پاره دا دنیا قصاب خانه لکه د قصاب په موږي باندې چې ساروی د حلالولو د پاره تړلې وي نظم د قصاب په موږي د حلالې دو د پاره تړلې ولاړ زما عزیزانو مالدا سره ټیک وي مولانا لاہوری رحمت الله علیه په تقریر کې ہوئے چوئے لاہوریو میں تمہاری قبریں آگ کی تندوریں دیکھتا تمہاری شکلیں جو ہے میں وہ انسانوں کی نہیں دیکھتا مولانا شمس الحق افغانی رحمت اللہ علیہ دے خدا غریق رحمت لو علامہ دا زمانے ہو اور دا دیوبند علماء بداغ متعلق ہوئے کہ ایشیا میں مولانا شمس الحق افغانی جتنا علم کسی کا ایشیا اس کو علامہ ٹکے منگار چاہتا ہوئی کو نا دا ارشاد نے دے چی دا چاپ کئی کہ نا پوسٹر حضرت العلامہ پلانے حضرت العلامہ بجلیگر مولا حضرت العلامہ خیر ما تا خونه لکی او علامه دیر لکی که خدای او قرآن تا گورا اول دا علامہ لفظ پا مانا ځان پوئی کا علامہ وی دیتا چی پا 21 علومو داغ دا سے عبور وی چی دا الف پشان ورطا یادی چاچه دا اردو رسالون علم زدکڑی یا غیتا علامہ مو آیا زما پا خبر پوئی گی نو نن سبا علامہ ار سڑے دے او مجتہد مر سڑے دے زدی شیعگانو تم میں ہم جی ار سڑے تو رجبوا چی مجتہد سے برتمو ہے مجتہد امام ابو حنیفہ مجتہد امام شافعی
مجتہد امام حنبل ہو، مجتہد امام مالک ہو، مجتہد امام جعفر صادق ہو، مجتہدین داخل تو رجبہ واچو زمون یو استاد په امامت خان جمعات هغه به پیښور مولا نسته، به پیښور مولا نسته، کابل د هرات پیښور کې مولا چشمه چتکری دي، جوبه چتکری دي، کونته بلاسکری دي، کیسه خانه کې چال روان سي دي خلق پښتنه مولانا صاحب السلام علیکم مولانا او دا خار خلق مولانا صاحب السلام علیکم تسخیر خادم غلام تابعدار حلال کړه چر بده یا ټکر دسه کوي کنه ناغه بچ تیر شو کنه مولانا صاحب چې تیر بشو هغه ورته چې خدای دې کور لوټي لوټي منافق کم سړی چې په سینه لاس کې ملام غلام دې زما او چې غلام راځه کنه زه دې خرڅوم غلام مالک ته خو د خرڅولو اجازه دي دا اوس منافقت ته کنه حج څنګه دې جی خدمت شي هر قسم تابعدار یو 1500 روپۍ می پکار یاره دا ولک دروغجن شوم درته زن طلاقه په خدای چې هر قسم خدمت وای دا یو منافق دي کنه که ظاهر می د سړو دي زې سکړما په معنا کې د چارپایو په حساب یم دا ټول مانوي چارپای دي کنه دا منافقان دي کنه دي اوس زدا شعر ډېر مې دې اړه راځي چې الہی آبرو رکھنا بڑا نازک زمانہ ہے الہی آبرو رکھنا بڑا نازک زمانہ ہے دلوں میں کفر کا سودا بظاہر دوستانہ ہے الہی آبرو رکھنا بڑا نازک زمانہ ہے دلوں میں کفر کا سودا بظاہر دوستانہ ہے دوست اشنا یار او پسڑ کے دا کفر بازار لگے دے زباں پہ دین کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا اسلام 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 تردری سلویخ کال اوشو چه زمون دارت دی خلی لرا اسلام اسلام پاکی مولا چه ورننو دی اسلام اسلام پا دی سرکاری فنکشنونو کی رونو اسلام اسلام با چه وزیر اعلی صاحب ناستی او چوغا مارو دریگم او یاد دا گورنمنٹ ہاؤس کے چه ناستی دا د په مخ کې چې مولا ودرې اسلام اسلام رو شکر دې سیب ناشته وای په خله کې د ناسروخه دا نه دی په خله اسلام دی اوقاف وزیر چراش جمعه تبرغه ورونو دازمکه د خپل قابل نه و وای کنه مونږ په دې قهر اخته 43 کال اسلام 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 چې د خلکو نه خلی لرا خوري خلی نه دی راغلی کړي خلی راغلی نو 43 کال په دې خلکو دوی دوکه کې دی نه 43 کال خوري خلی نه دی راغلی زمون اسلامم دروغ دی دروغ په خدای قسم چې زما د اسلام نوم اغستلم د مولاتوب دکانداری ده د پیر د اسلام نومم د پیرای دکانداری ده ٹھیک شو د حکومت د اسلام نومم د حکومت دکانداری ده او ستا د اسلام نومم ستا زبانی جمع خرچ ده اسلام نشته